لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، په تیر لیکچر کې مونږ تاسو د لومړني هفتې تغیرات وایي. د لومړني هفتې د تغیرات فرارسوانو هدف داسې و چې مونږ یو کلاسیفیکیشن ولو چې انټرا یوترن لایف د هفتو په حساب یا د اونو په حساب په درې برخو باندې ویشل کېږي. د لومړني ورځ د القاس خطر دریم هفته پورې هغې مرحلې ته پری ارګانو جنسس ورکېدو، معنا مخکې د غړو د جوړېدو څخه مرحله، نو چې غړې جوړ شوي نه وي کوم کارونه کېږي. لومړنۍ هفته تغیرات عمر زایګوټ جوړېږي، انتقالېږي، پلاسټسټ جوړېږي، پلاسټیزن شروع کېږي. د هغې په تعقیب باندې راځو مونږ تاسو د دوهمې هفتې تغیرات وایو. لکه څنګه چې مونږ تاسو مخکې وویل چې مرحلې په دوه برخو ویشل کېږي، لومړنۍ اونۍ کې انر سلمس او آوټر سلمس، په دوهمه اونۍ کې انر سلمس په دوه برخو باندې ویشل کېږي. یو پورتنۍ برخه چې د استواني حجراتو یا کالم نرسل څخه جوړ شوی دی، او بل ښکتنۍ برخه یا هایپوپلاست چې د کیوبایډ یا هموار حجرات څخه جوړ شوی دی. نر سلمس په دوه برخو کېږي. ایپیپلاست لکه څنګه چې نوم څخه ښکاري، پی معنا پورته ته وایي، پورتنۍ طبقه، هایپو معنا انډر یا لاندې ته ویل کېږي. د بلاست کلمه ځکه ورسره راغلی دی چې بلاست دلته هدف د ویش څخه دی، یعنی حجرات د ویش په حالت کې دي. ایپیپلاست او هایپوپلاست، د دغه ایپیپلاست او هایپوپلاست مجموعې ته بای لامینر جرم ډس ویل کېږي. لکه څنګه چې د نوم څخه ښکاري، دوه صفه وایي، ایپیپلاست او هایپوپلاست. بولو عمده تغیر چې منځ ته راځي، آوټر سلمس هم په دوه برخو باندې ویشل کېږي. یو داخلي برخه یا سایتوتروپوپلاست ورته وایي، مونو نیوکلیټر دی. سایتو حجروي معنا دا ده چې د مایکروسکوپ لاندې د حجرات پر مخ سره حدې واضح دی او یوه هسته لري. آوټر برخه یې سینسیشوتروپوپلاست ورته ویل کېږي، چې دې مولټو نیوکلیټر دی، د حجرات پر مخ سره حد واضح نه دی. لکه څنګه چې دوهمه اونۍ د ټول دوه کارونه ورکې ترسره کېږي، بول عمده تغیر چې منځ ته راځي، د ایپیپلاست په منځ کې یو خالیګا منځ ته راځي. دا خالیګا ته امنیوتیک کویټي ویل کېږي، او دا سایز زیاتیږي چې وروسته د یو مایع څخه ډکېږي، چې دا به مونږ تاسو په راتلونکي لیکچرونو کې وایي. هغې ته امنیوتیک فلوئید ویل کېږي، او بیا همدغه مایع په منځ کې ماشوم د لامبو وهلو په حال کې وي، او دغه امنیوتیک کویټي د زیږون تر وخته پورې پاتې کېږي. بل د هایپوپلاست په منځ کې هم کویټي پیدا کېږي، چې هغې ته سلومي کویټي یا پرایمیټیک بیا ساک ویل کېږي. نو دوهم اونۍ کې دوه کویټي ګانې دي، یو امنیوتیک کویټي او بل پرایمیټیک یا ساک. سینسیشوتروپوپلاست کې بل تغیر چې منځ راځي، سمال کویټي ګانې منځ راځي، هغې ته واکیول وایي. د واکیلونو له مجموعې څخه یا زاکیروس څخه لکونا منځ ته راځي، غټې خالیګاوې، او د لکوناګانو مجموعې ته لکونر سیستم وایي. لکه څنګه چې تاسو بهتره معلومه ده، مونږ تاسو مخکې وویل چې کمپلیټ امپلانټیشن یا په مکمل ډول سره د بلاسوسس داخلېدل شروع کېږي. لومړی اونۍ کې امپلانټیشن خو مکمل شي، اندومیتریم کې داخلېږي، هغه دوهمه اونۍ کې. نو لکه څنګه چې بلاسوسس په اندومیتریم کې دننه کېږي، واضح خبره ده چې اندومیتریم کې د مور کاپیلری ګان شته، او دغه وخت کې لکه سپین چې دی سیکریټری فیس سره سمون خوري، کاپیلری ګان د وینې څخه ډکې وي، دغه کاپیلری ګان ته ساینوزوید ویل کېږي. نو چې کله اندومیتریم کې بلاسوسس دننه کېږي یا دغه امبریو دننه کېږي، چې تر اوسه پورې ورته، نو د هغې مخې ته چې دغه کاپیلری ګانې منځ راځي، هغه تقریبیږي. چې تقریب شو، دغه کاپیلری ګان څخه وینه لکوناګانو ته راځي، او همدغه وخت څخه د مور او ماشوم تر منځ تبادله صورت نیسي، چې دا د ایتیرو پلاسنټل سرکولیشن شروع دی، یا د زغاباتو شاوخوا ته د کله چې لکوناګانې د وینې څخه ډکه، چې دا د ویلې شاوخوا ته جریان پیدا کوي. نو د دغه تغیر واضحت دا شو چې بلاستوسس اندومیتریم کې دننه کېږي، هلته د مور د وینې رګونه دې مخې ته راځي. نو چې مخې ته راځي تخریبیږي، چې تخریب شو د هغې نه وینه خارجېږي، د هغه وینه لکوناګانو ته راځي. د دوهمې اونۍ نور تغیرات، بل تغیر دا دی لکه څنګه چې مونږ تاسو مخکې وویل چې یو کویټي دی، هغې ته پرایمیټیف یا ساک ویل کېږي، او بل امنیوتیک کویټي دی. د پرایمیټیف اکسک څخه ځینې حجرات منشا اخلي، او دغه حجرات راځي یا اکسک او سایتوتروپوپلاست تر منځ ځای په ځای کېږي، چې دغه ته اکسترا امبریونیک میزودرم ویل کېږي. وروسته ټول په یو شکل کې واضح کوو.
نو اکسترام امبریونیک میزوتیرم عبارت له هماغه حجرا څخه ده چې د پرایمیټیف یا اکسک او سایتوتروفوبلاست تر منځ راځي. بیا د اکسترام امبریونیک میزوتیرم په منځ کې او کویټي منځ ته راځي، دغه کویټي ته کریونیک کویټي ویل. بل عمده تغییر چې منځ ته راځي اکسترا امبریونیک میزوتیرم، بیا په دوه برخو باندې ویشل کیږي، یو داخلي برخه ده یا هغه برخه چې اکثر پته د هغې د اکسترا امبریونیک سپلان چې پلوریک میزوتیرم وایي، او بل بهرنۍ برخه چې هغې د اکسترا امبریونیک سوماتوپلوریک میزوتیرم ورکوي. یو بله اصطلاح چې موږ تاسو باید ور باندې پوه شو، سیجوار ریجکشن اف اندیویجوال. په دغه دوهمه اونۍ کې لکه څنګه چې د سکریټري فیس سره سمون خوري، د اندیویجوال حجراتو کې شحم مقدار هم زیات وي، ګلایکوجن هم زیات وي، او زایمایی هم وي یا ایدیماتوز وي، چې همدغې حالت ته ډیسیجوال ریاکشن ویل کیږي. بل تغیر امپلانټیشن مکمل کیږي، سرفیس ډیفیکټ ریجنریشن. لکه څنګه چې تاسو بهتره معلومه ده، دوهمه اونۍ کې امپلانټیشن مکمل کیږي، نو چې اندومیتریم کومه برخه تخریب شوې ده او د هغې له لارې دا بلاسس داخلیږي، په مکمل ډول سره دغه داخلېدو لاره هم بندیږي. پرایمري ولای جوړیږي، سیکنډري اکسک یا ډیفینیټیو اکسک هم په دوهمه اونۍ کې جوړیږي. په دغه شکل کې موږ تاسو دغه د لومړنۍ اونۍ ټول تغیرات واضح کوو. داخلي حجرات موږ ول په دوه برخه وشل کیږي، یا انر سل ماس اپر برخه چې استواني حجراتونه جوړ دي د ایپی پلاست، لاندې برخه چې هموار حجرات دي هایپو پلاست. د دواړو مجموعې ته دغه مجموعې ته پیلامین او جرم رسوي. بل تغیر هم وویل چې د ایپی پلاست په منځ کې کویټي منځ ته راځي، امنیتي کویټي. دا چې د ایپی پلاست په منځ کې د واضح خبر دی، شاوخوا دیوالونه د همدې حجراتو په واسطه جوړ شوی دی. بل تغیر د هایپوبلاست په منځ کې هم خالیګاه منځ ته راځي، دغه خالیګاه د پرایمیټیف یا اکسک ویل کیږي. دا چې د هایپوبلاست په منځ کې راځي، شاوخوا حجرات د همدې خواته جوړ شوی دی. بل تغیر موږ وویل چې بهرني حجرات په دوه برخه کیږي، داخلي برخه سایتوتروفوبلاست، بهرنۍ برخه سنسیش. سایتوتروفوبلاست مونو نیوکلیوټر دی، د حجرات ترمنځ سرحد واضح دی. سنسیشوتروفوبلاست د حجرات ترمنځ سرحد واضح نه دی. بل تغیر چې موږ وویل کوچنۍ خالیګاه منځ راځي، توقعي لوی غټي خالیګاه ته لکونه وایي، او د لکونګانو ګټه دا ده موږ ویل چې کله دا اندومیتریم ته دننه کیږي، دا د مور د اندومیتریم کپیلری ګانې دي، دغه کپیلری ګانې تخریبیږي چې تخریب شو د هغې وینه همدې لکونګانو ته راځي. دغه شکل کې به وګورو، کپیلری ګانې تخریب شوې دي او وینه لکونګانو ته راغلې. او بل موږ ویل چې پرایمیټیف اکساک او سایتوتروفوبلاست ترمنځ دغه تاسو حجرات زیاته کیږي، دي ته اکسترا امبریونیک میزوتیرم وایي. هغه برخه چې اکساک خواته ده هغې ته سپلان چې پلوریک وایي، هغه چې سایتوتروفوبلاست خواته ده هغې ته سوماتو پلوریک میزوتیرم ویل کیږي. او هغه را داخلېدو لاره دا اندومیتریم ده، د کومې لارې چې دا دننه شوی ده هغه داخلېدو لاره هم بندیږي. کله کله دغه لاره په صحیح شکل سره نه بندیږي، نو دغه وینه د همدې لارې لږ زره بهر پاته پاتې کیږي. موږ ویل چې د میاشتې په دولسمه ورځ کې یا د پرېګنانسي په دولسمه ورځ کې کمپلیټ امپلانټیشن صورت نیسي، نو دولسمه ورځ د حاملګۍ د میاشتې د شپږویشتمې یا اتویشتمې ورځ سره تقریبا صورت نیسي. نو که دغه لاره سم بنده شوی نه وي او وینه خارج شي، نو اکثره غلطي صورت نیسي. داسې ګومان کیږي چې کېدای شي سایکل بیا شروع شوی، در حال کې دا سایکل نه وي او دغه لاره په دقیق ډول سره صورت نه وي. نو د ثبوت لپاره یا د پرېګنانسي د موجودیت لپاره باید یو پرېګنانسي ټیسټ